منو سلامونه او احترامات. زلف می ملنډه و مورې په سر پرې کړو ونو نه کینې بازونه. د مڼه زمونږ چې کوم سټ ګلابا کور دی د هغې نه یو څو میله لرې مڼه یو علاقه ده شیشڼو نه دی خوا د هغې یو ځوان دی او زه خو هم د ښار نه راغلی یم بهرحال خو ما چې د ده دا ویښته ولیده یقین وکئ ډېر زیات خوند یې راکړو ډېر مزناک دي ډېره تنوع ده پکې ډېره رنګارنګي ده پکې اگر چې په کلي کې غټ ویښته پرېښوده ځان له یو لوی مصیبت تیار سړی وی مړه دته ګوره دا اوس معقول شو. دلته د خلکو د رای احترام ډېر کم کېږي که څوک سپینې جامې هم واغوندي نو کله کله خلک هغه پسې هم خبرې کوي که څوک ښه واسکټ واچوي نو هغه پسې هم خبره کېږي پینټ شرټ خو جو خبره به دی او دی خو دا ویښته چې دي پخوا به دا کلتور چې د خلکو به ښکلي غټ غټ ویښته و او راوږده کړي به یې ویښتان ډېره مزه به یې کوله اوږده اوږده ویښته وبخې غټ نه د غټ متضاد چې دی نو هغه به یې نری دی نو بیا نري ویښته خو نشي کېدای زما په خیال نو ویښتو دپاره لوی استعمال ټکی ټیک راځي. دا ځوان به پښتو چې د نوم څه دی په لیلوڼۍ کلي کې شانګله کې دا ویښته د څنګه ساتلي دي دا د څو وخت ویښته دي بیا د تعلیم معلم څومره دی په تفصیل باندې خبرې کوو. راسره وړوکی ښه زیدرو هم روان دی موږ بازار ته روان یو زیدرو وایي ماله نانې واخله نو دې ځوان سره یو څو خبرې کوو ما سره اوسئ. زر ورجانه اول راته دا ووایه زړګی چې نوم دې څه دی نوم عثمان دې نوم دی. عثمانه عمر به دې څومره 18 کلونه به دې عمر او عثمانه د مدرسې سبق وایې که د سکول سبق وایې د مدرسې وایې د سکول سبق دې نه دی ویلی دا راته ووایه چې د کوم وخت نه دې د ویښتو سره شوق را پیدا شو 2014 نه نو ته خو 18 کلنې نو څنګه چل دی کور مور پلار درته ښکارېږي نه چې هلکه ویښته دې غټ کړه او د ځان نه دې معقول جوړ کړی دی او ښه دا دې ولې خوښي دا د شوق د کم ځای را پیدا شوی دی ښه او دا څومره چې د اوږده ویښته پرېښي دا د څو مودې ویښته دي دا ښه دا 2 کالو او د دې دپاره څه خاص تیل یا څه خاص صابون یا څه خاص د انځلو یو اهتمام یې کوې که دا څنګه سلسلې ښه او دا کلر یا څه ډای مای خو دې نه دی دغ کړي ښه دا اوریجنل کلر کې دي ښه د دې نه مخکې دی چې ته ویښته پرېښي وو ښه او روزانه دا انځې ښه نو د شانګلې دا اوبه چېرته څه ډېرې ښې خوږې دي که دا څنګه لکه ډېر چک اچوي او دا کېږي هم نه لکه دې ځای کې د یو چتر جوړ کړی دی یو پیکی راغورځېږي هم نه نو دا څه ترتیب دی عادت شوي دي او تیل د دې دپاره څه خاص تیل دي که نه هماغه عام د شړشمو تیل نورې څومره اوږدول غواړي ښه نورې نه اوږدې او دا درله جوړی څوک ښه په بازار کې عام نه دی لکه ښه راځه ته داسې یو څو قدمه واله چې دا داسې یو جټکه وخوري نو بیا خوند را پیدا کړي که نه سیلی نشته که نه وایي چې زما د یار اوربلې روان کو سیلی په لاره د ړندو په شانې ځینه نو چې سیلی وی که نه بیا به ډېر خوند کو بیا به یې مزه ډېره کوله که نه کته دا کاکا ګل هم لګیا دی بزې سره کاکا جانه ته څنګه یې ښی ټیک ټاک خوشحاله رضوان دا ویښته مې ډېر خوښ شو نو ته به د دې ویښتو باره کې څه ویل غواړې مزه کوي ښه په دې کلي کې اکثر دا مشران خفه کېږي مړه وایي دا کشران څه معقولان دي او ویښته ساتي او داسې څه خبره خو نشته که نه خوند آی شاباسې د ده خوښ دي او پکار ده چې موږ د خلکو د خوښې احترام وکړو هر چا زړه وساتو که نه کله کله موږ د خلکو زړه مات کړو که نه کاکا پرې هغې پریشانه شي زړه ته یې درد ورسي او بیا وایي که د نیت وي د کعبې د جوړولو د بېوسه انسان زړه جوړ که کعبه ده د انسانانو زړه جوړول پکار دی که نه بیزه دې څنګه تندی بیزه ده که زاڼې ده که څنګه لنګه ده ښه ښه او پی پکې څو دي 15 شپږ پیالې او ورغومې دواړه دغه دي ښه یوه ورغومی ده یو ورغومی دی ښه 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 نو روژه دې ښه روانه ده کاکا ګوله خوشحاله راته اوسې ډېره مننه کومه نور ځوانانو څنګه یې لکه ښه یې ټیک ټاک خوشحاله بس زه دې سړي سره په دې ویښتو ګپ لګومه ښه راځه جانانه نو دا راته ووایه چې لکه په مستقبل کې د څه اراده ده لکه څه بس جوړېږي د دې ویښتو نه جڅت یې جوړ شو سیلی خو راله نو څنګه چل دی یو ډق ورله نه ورکوي دا سیلی
ښه د لښکیانه نشته او چې دا سیلۍ چې د کوم طرف نه نو دا ویښتو له ړق ورکوي ښه سیلۍ چې دارې غاړي ښه زه درو را دې خواشه زویه قدرمنو دا ګاډي هم روان دي شیشڼو یو علاقه ده هغې ته دا ځي په خیر نیکانو په خیر او د دې ځوان دا ویښته چې دي نو دې نور هم خوند را پیدا کړی السلام علیکم صاحبانو ښه یی د سړي ویښته باندې مین شوم او ډېرې ښکلې ویښته دي وایي چې په اسلام آباد باندې مین شو یار کبرجن شو پېښور ته نه راځي نه نو دا یو زوی هم راغی بچیا رالې د کلي نه واپس شوې تسبیح دې راغستې دي دا سړی چې کوم دی نو په کلي کې د روژې مازدیګر دی نو ذکر اذکار هم کوي او دا وریځ هم ډېره ښکلې شوې ده که نه نو قدرمنو بس دغه زمونږ د کلي رنګونه دي خوندونه دي زویمه چې دا خلک هم څه په طریقه باندې موږ ځان سره خوشحاله وساتو د هر چا چې نوی احساس نوی رنګ دی هغه تر تاسو در ورسو زه به په آخره کې دا خبره شریکول غواړم چې زمونږ د دې ملګري چې کوم ویښته دي نو باید چې مونږ دې ته احترام ولرو دا د ده خوښه ده دی خپل د رای اظهار هم کولی شي دی په خپله خوښه باندې ویښته هم پرېښودی شي دغې ته کلتوري تنوع وایي چې مونږ د هر چا د احساس پوره خیال وساتو خپل سوچ یا خپل فکر په هغه باندې امپوز نه کړو که د لیلوڼۍ په کلي کې چېرته مونږ د هر چا د رای او د سوچ احترام شروع کو زه فکر کومه چې دا کلی ډېر ښکلی کیدی شي په دې کې مینه محبت راتلی شي په دې کې امن او سوکالي راتلی شي خوشحاله او آباد اوسئ